پیجنم زیار و آشنا پیجنم خلق د خندا و جڑا پیجنم نراتلی پختنی لمی نراتلی بس کز دروغ و رختیا پیجنم مدوڑا و مالگی پا زخمونو می یارا زهلاس و وفا پیجنم تو با ما پا کم رشتا پیجنی زد پیجن دو نیم تا پیجنم تکرات هر سهر سوای خو ستاد مخدیر دنیا پیجنم زاشمی وسم کپللمو که سناسا تیارا او رنا پیجنم گران ملگرو سلامونا ستاسو ملگری نیز خانی ما و دبی خپرونا دوی سال مازیگر ده دوی سال مازیگر مو دو ملکنی جنسه په هیروشا کلی کې ده دلته زمونگا یو گران مشر یو قدردان مشر حاغل امیر قاسم هاشمی سی بوسیگی جون کوی غختل مو چه داغوی سر هم یو ناستی او که داغوی نه دخون رنگ شیرون و آورو ریکاردی گو لتاسو ملگرو سر شریک کو هم دغه زمونږ سوچ دی هم دغه زمونږ فکر دی چې په ژوندونو باندې دغه خپل مشران دغه خپل ملګري ونازو او د دوی سره په دغې پولو پټو باندې کینو او شعرونه ترې کاټ کړو غواړو چې د هاشمي صاحب نه د وصال په مازدیګر کې خوندور شعرونه واورو او په شریکت یې خوندونه واخلو هاشمي صاحب سلامونه وعلیکم سلام یزکرانه روړه ستړی مو شي په خیر راغلی مننه ډېره مننه ډېره مهرباني زمونگا دی خڑی پڑی او دی غریب علاقه تا دی کڑاو کو تشریف پیدا گوڑو او دی صدا پارا دی راوڑو دی پختو جبی دی پختو ادب دی پختون کلتور دی ترویج و ترقی دا پارا او دا دیر دا خوشحاله خبر دا او منگ پا دی بانی ویار کهو شتا پا دی مند ترڑو بانی لکه چه منگ تا جه سمرا پتا دنو تا جم پا دی سلسله که لری لری غرونو تا غریز و علاقو تا و دیر تا و سوات او هزاره تا د دې پښتونخوا چې څومره جمرود او ممند او باجوړ تا دې علاقو ته تللې پښتو ژبه بختورو خلکو ژبه ده خو دا ده چې ډېره غریبه ژبه هم ده ډېره بېوسه او یتیم یسیره ژبه ده نه په قومي شته د دې ژبې څوک سرپرستي کوي او نه ورسره مینه همدغه کوي لاس امداد کوي او نه په سرکاري صدقه غوړو شته نه پښتو ژبه که ژوندی ساتلې ده نو صرف شاعر ادیب او موسیقار فنکار هنرمند دې خلکو ساتلې ده زموږ خپل ریډیو چې کوم سرکاري ریډیو دی یا سرکاري ټي وي دی نو په هغې کې خو پښتو د نش برابر ده پښتو په کښې ډېره کمه کمه په لږ لږ وخت یې ورکړي چېرته ډېر وخت بس چا ته پته هم نه چې پښتو په کوم ځای کې ده خو خدای پاک چې نیازک خان ستا دا همت ستا دا مینه او دا چې کوم دی نو بار ورکړي او خدای پاک چې تاله د دې وزونه درکړي ځکه چې دا یو ښه کار دی د پښتو ژبې ډېر لوی خدمت دی او خدای پاک دې ژوندی خوشحاله او سوکاله لره مونږ د دا خواږه خواږه پروګرامونه راوړی او مونږ او دا نور وطنوال د دې نه خبرې د دې ډېره ډېره مننه ډېره ډېره مهرباني هاشمي صاحب ډېره مننه تاسو وویل چې زمونږ خړ پړ کلی دی دلته نو هېڅکله هم خړ پړ نه دی دا مونږ ته ډېر ګران کلی دی دا مونږ ته قدردان کلی دی چې ستاسو په شان د کې مشران په کې اوسېږي مونږ خپلې سینې پورې رانږدې کوي او مونږ له مینه راکوي او مونږ سره په روڼ تندي په دغې پلو فټو باندې کښېني پښتانه فصله مرګه بیا خپلو مشرانو ته خپلو همزولو ته هغه درناوی وربښي خو په ژوندونو مونږ د یو بل سوری په کاڼو باندې ولو نو الله دې دغه اوس مونږ له رانه کړي مونږ کوشش کوو چې د دغې مشرانو سره دغې همزولو سره په ژوندونو باندې کښېنو نو هاشمي صاحب وخت مازدیګر دی دغه نور په غرغره دی پرېوځي په څو ساعتونو کې نو د وصال په مازدیګر کې را سره خپل څو شعرونه شریک کړي خوشحاله ډېره مننه ډېرې خوږې خبرې مو وکړې او الله پاک دې وکړي چې داسې زمونږ کامیاب شي او کامیاب به وي انشاءالله یو قطع په دې عقله تاسو هم چې یاره د پښتنو بیا لکه تپوس څوک ډېره نه کوي نو په دې عقله یو قطع ده چې نور قامونه چې ژوندي وي نو ښکاره وي پښتانه چې کله مړه شي نو ښکاره شي او بیا یې خلک په قبرونو پسې ګرځي بیا یې خلک په قبرونو پسې ګرځي لکه ستوري چې تیاره شي نو ښکاره شي ژوند کوم د ژوند د غمه مرمه هم لویږمه غورځېږمه پاسمه هم دا وختونه دا حالات او دا سلوک ژوند د مرګ د خولې نه راتورړمه هم مینه او د دې دور په خلکو کې ځان هسې بې ځایه کړومه هم ډېر ښه دی دا شعر دې ووایه جی مینه او د دې دور په خلکو کې ځان هسې بې ځایه کړومه هم او ډېره کړه کاږم چې د زړه لمن
ډیره کړه کاغم چې د زړه له من خو څه وکړمه زړه پورې تړمه هم او ستا په سر کې خلک هر څه ووایي ستا په سر کې خلک هر څه ووایي اورمه هم ځان پې کڼومه هم ډېر ښه دی دا شعر بیا ووایي چې ستا په سر کې خلک هر څه ووایي اورمه هم ځان پې کڼومه هم او ستا که پیرزو نشته د یو خوږ نظر پانی پانی زل پتا شینده ما هم دیر خ او زلم غوسوی هاشمی هر نظر زلم غوسوی هاشمی هر نظر سو کم بلار ور سره زما هم دیر دیر د خپل وطن د وجود کم پر هر ته وجاړم کم پړا و سره ما کم سنگر ته وجاړم تاله ترغه پختون په کم आवाज را یو ځای کما په کم ګډ پیر باندې را تا وشم چرته وجاړم او خسته غونچه ده سرو ګلو پانی پانی نشی سوزی که خوزی لر لزم که برتا و جالما دیر خدی دا بیا وای جی خسته غونچه ده سرو ګلو پانی پانی نشی او سوزی که خوزی لر لزم که برتا و جالما او سنگ به ویخی گی دا تیغ وکی و ده پختانا شترال بولان تا کاتک خیبر تا و جالما دیر خدی دا شیر بیا وای آشمی سیب دیر سنگ به ویخی گی دا تیغ وکی و ده پختانا چترال بولان تک اٹک خیبر تا وجاړما او نیاز خان راشه دی چې اور دې کواوري دی وریږي د بابړې پزړه اور دې کواوري دی وریږي د بابړې پزړه څوک پکشته کنه چې بیا تا کرتا وجاړما ډیر خریدام بیا وای جی ډیر خوش اور دې کواوري دی وریږي د بابړې پزړه څوک پکشته کنه چې بیا تا کرتا وجاړما او زری زری وحدت فکر ولې غریونی ولې زری زری وحدت ته فکر وړي غریونی ولي او کمی چینی چینار تا کم ګدر تا وجاړما ډیر خدي او چرا خطی به ته خوګي خوګي ته پیډ جوندون چرا خطی به ته خوګي خوګي ته پیډ جوندون نو کمی غونډه ته کمی غاړي غرتا وجاړما ډیر خ او دا بوګنون کی علامې دا مړغی جن وختونه دا بوګنون کی علامې دا مړغی جن وختونه کم تال ته وخې جمع کم اختر ته هو جړما ډیر خاصم سه او دا ځان ځانی دا خود غرضی دا تماشه دی یو بل دا ځان ځانی دا خود غرضی دا تماشه دی یو بل په خپو د چا پر زم د چا چا سر ته هو جړما او هاشمی هر زلګي غلبیل هر سینه زخمی دا هاشمی هر زلګي غلبیل هر سینه زخمی دا د چا مرهم شم د چا خوږ زیګر ته وجاړم نه ځکه نه دا بل غزل دی چې زړه زما اوستا نظر دواړه یو بل پیژني زړه زما اوستا نظر دواړه یو بل پیژني ستا باندې زما زیګر دواړه یو بل پیژني ډیر ستا خوږې خوږې وادي د ریښتیس انتظار زما ستا خوږې خوږې وادي د ریښتیس انتظار زما دواړه له یو بل خبر دواړه یو بل پیژني ډیر حسن سګوختلی دی مینه سور کړی دی حسن سګوختلی دی مینه سور کړی دی دا درشل او هاغه سر دواړه یو بل پیژني یو اری اری زړګي بل تراخه تراخه کاته یو اری اری زړګي بل تراخه تراخه کاته دا چاړه او دا پرهر دواړه یو بل پیژني ډیر او نوی حوصله مومی هر نوی ستم سره نوی حوصله مومی هر نوی ستم سره دا زلمه او دا سنگر دواړه یو بل پیژني او شعر دی چې هر ستم او هر پریاد ګوري د وخت سترګو ته هر ستم او هر پریاد ګوري د وخت سترګو ته سره پنځه او مات وزر دواړه یو بل پیژني او دا ته ولې سړی د ژوند اخلی هاشمی ته خوان دا ته دې سړی د ژوند اخلی هاشمی ته خوان تور ما خاموس مين سحر دوار یو بل پی ډیر ډیر مننه هاشمی صاحب الله مو روغ لره الله مو ژوندې لره ګران ملګرو په هیروشا ملکنه جنسه کې مو ګران مشر سید امیر قاسم هاشمی صاحب واورېدو تل می دغه کوشش ته چې وګر زما په دغه خپل مشرانو پسې او په دغه خپل امزولو پسې د دوینه د کار او د زیار خبرې د شعر په جواب باندې راټولې کوم او تاسو ملګرو سره شریک کما تاسو به خوندونه هم واخلې او تاسو به زده کړه هم وکې نو په دغه سوچ په دغه فکر باندې می
دغه شپه ورځ په ځان یو کړی ده که یو خوا کتابونه ګورو نو بل طرف ته په موټرسایکل باندې دغه لارې وښو او په دغې فلو فټو باندې په دغې خوړونو سیندونو باندې په دغې باندې پورې وځو او دغې خپلو مشرانو ته ځان رسوو او شعرونه ترې ریکارډ کوو. ګرانو ملګرو، د سید امیر قاسم هاشمي صاحب په دغې شعرونو باندې درنه په مخه ښه اخلم. هاشمي صاحب وایي که ما کاغذ ته درېمنې او مخلې جامې، خو دومره ده چې دا جامې دي زما خپلې جامې. ما کاغذ دي ریمنې او مخلې جامې، خو دومره ده چې دا جامې دي زما خپلې جامې. ما چې څوک پیژنې په دې کې به مې وپیژنې اصلیت چرته، د چا نشي پټولې جامې. ستاسو محفل زمونږ د ناستې جوګه نه دی، اشنا بدې به ښکاري زمونږ ځای په ځای. شلېدلې جامې هغوی به څنګه داغ پرېږدي په خپلو پاکو جامو، چا چې مدام په خپلو اوښکو وینځلې جامې. چرته چې څوک هم د کفن ټوکي په قرض اخلي، هاشمي هلته به څوک سوا غوندي ښکلې جامې. د خپل ځان، د خپل چاپیرچل، د خپل پښتون ولس ډېر خیال ساتئ چې هر ځای الله مو ښاد آباد لره. د لوی الله په امان.